ترينه د وینو ترينه د ویچ په نه راپون مزید صحیح حالت لیکلی و کین سره سپټال ته مونږ تیریو کنه ارنم ته ناغه کی دا لیکلی ناغه کی دا د ټول نه بهترینه بس دم کوو د کړو اپریشن د پیتا د پیتا اپریشن او معمولی ڈاکٹر یہ زور مو چر تکڑے کار اکڑے یا ادراس پڑ لیا یا آقا زخم بس دغا شو خطری خیم خراب شوی کنن آغام مثلا او دلتا دا دغنم بے انفکشن خور شوی بل دلتا دا پخوانا دا بواسیر و بیماری و او دا یعنی دو چلے اس پر ڈاکٹر مالا دغا کئی او دا دا چنرز نکو مو سخت تیرا ولو مردان تا علاج پلو خبر ہے ہسپتال کے اوپر چیتوں کو نہ پلے دا کو نہ خا رکھ گئی نہ دڑ گئی اور نہ تما تس تکلیف تھا نہ صرف وین مینا راجی کو پلے دا وہ ایسے مخصوص ہوں چکن میٹھے زیرا گلی دیکھو میٹھے زینی نو آگا مسئلہ دا منگا اس دا ہسپتال کی دا کوشش کو منگوا کہ چپ سے داخل کی کا نا داخلی کی کہ دغه وتو چې دغه دغه بواسیر دا دغه کې څه څه لړکې کنه زه دا تکلیف کو ته کم شي نه یو علاج خو شي نه خو چې نه دا غني کی یو اپریشن نه کیږي د سیمه هغه ال بیا سره خراب دي ته څنګه ته اپریشن څه د پاره کې دي سړی شي نه ټکیږي نو څه شي کې ته اپریشن کې ده څه د پاره آیا خو ټکیږي نه خو خراب دی رو ته رو خیر دا کی یو څه مزید نور اسیم شلې راشلې نور و تکلیف ناستی و بار بار ناستی روزی تسی شاعتم دو خوی انتهایی کم زوره شوی ده بیو سکس و صداقه که چی کنی ونه لویگی نور خود زانه نده پویا کنه نه پیا که لکه پیا که نه دا غرل که ویگی نیزه ما زیره ده وسم بسم تمون پلارم بیاده مولا بسم دم که زیر دم گلی لم بوته ده و کس را تول همو پیت کلاج اکثر پده زیری که ویدیر خی دو پسی دا عام زیاده هم دیگه نه نو لنغی لیا بوزه نوسم دمگری لیا بوتو مونگل دی مره اوچی مره دی دمگری دم کرمه کنو دا دوی او خرمه نوی بیا با دا اپریشن کومه خواه دا غا تریخی آغا مسلا نو رو تا دسی ایس تکلیف نشتا دا خو نیکا مره دا با دا با بانگونو مال نه دا با بیازان دکو دا با بیازان دو کو او بیا با دا منزل رتی مپوری دا قرآن مزید تلاوت کو او دا مسبخینی چی با دا لاله کنه وقتی تبا مر طول از اذانونه بده کول او د ار اذان نه د منځ پورې د قران مجید تلاوت او ختمه وو شروع کوا او ختمه وو او د شپې د ماسپوتانې ترجمه او ترجمه په مونږ باندې د شروع کړه او یا رب یا چې کم دینو او ور وخت سپیړه وو نه کمال کوو دغه بهرحال دغه کلی خلک او د دنیا خلک مونږ نه یو چې دا ډېر نه کمال انسان دی نو هیڅ تکلیف نه محسوس دی اس تکلیف میں مختلف خراب چلیں کہ اور